د مېمن صفت خدای دی به همیشه په خواب کې وي یره کې امید په ساتي د الله نه رحم ولیکن خوف په پیغاری وي ہمیشہ بدے پا سوچ کی پروتی پا فکر آخرت کی پروتی پا عذاب قبر کی پروتی پا حساب کتاب کی پروتی جو میدان را روان دے پا میدان کی سڑے تنگ تنہا و لڑی کدا ہر قسم دے ڈیر دنیا کے ڈیر پردناک جو پا پردہ کی عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ ترسے درے جو عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دمرا حیادار انسان ہوں کہ واری صحیح بخاری حدیث تھے نبی علیہ السلام ناز تھے اور داخبی مبارک کی اخکار کر دی لنگے تھا سے راوچت کر دی دی زنگنان بوری ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راگے نبی علیہ السلام دی سے ڈڑا لگو لی دا آغا سلام ہو کو اور جواب اللہ کو علیکم سلام دی خی جانب کی اشارہ ہوتا کر دی خی طرف دا کینا زکر چا اللہ تعالیٰ خی طرف دا پیدا کرو دا قدر و قیمت و مرتبہ دغه اوله مرتبه وا بیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نو تو سلام وکاو او جکلا سلام وکاو نو هغه ته مونږه کېدو نبی علیہ السلام نه پاسې دو وعلیکم سلام او دې ګس طرف ته اشاره وکړه دې طرف ته کینه ساتویم نمبر دے دوی دا ناسی خبرې کوي چې ګوره التی عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نو وترو مجھے کل آگرہ حضر نبی علیہ السلام کہنا اس تو لکھ پل لنگے برابر کو اور برابر کہنا سرو نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمایا یا رسول اللہ منگ چرن ہو تلو تاسو حرکت ہونا کو اور عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ چاغذی کرن ہو تلو زر تاسو کہنا سے لنگم برابر کو ویل تاسو تفتر ویل چاغد آغذی کینا قتلو اجد نبی علیہ السلام بھی مبارک اخکاری کنن آغا دی طرف تندرہ دو او عثمان ابن عفان هغه حیادار انسان دی چې کله هغه غسل کوي نو هغه پلنګ کې غسل کوي او چې کله غسل کوي نو فرشتو ته دا حکم دی تاسو بارته وځئ برای راس الله تعالی چې دا سره واسطه کرام کاتبین ته چې تاسو خوشی دومره حیادار انسان لیکن دغه حیادار انسان دا به د قیامت په ورځ باندې ټول چې کوم دین سوی بربند ولاړی بالکل خپې بلخپې سر تور سر نو په تن باندې سوي او نو په سر باندې سوي او نو په خپو باندې سوي نه بادشته سوا د عرش ته سوري لاندې نورې سورې نشته